کوم سره رجسټریشن ای د اوبنتو نو زه به رجسټر فار نیو یوزر یا به ډاونلوډ ته لاړ شم او اوبنتو ډیسکټاپ آپشن ته به لاړ شم او دلته به په دې باندې کلیک کوم دې باندې کلیک کول نه وروسته ما ته به دا آپشن وښایي په دې به ډاونلوډ به زه کلیک کړم ما سره به ډاونلوډینګ سټارټ شي لاندې داسې وګورئ ډاونلوډینګ ما سره سټارټ شو خو چونکې دا چې دی ما انسټال دا ما سره ډاونلوډډ دی سو ډاونلوډ کول غواړئ خپل ضرورت مطابق دا ما سره الریډي ډاونلوډډ دی دا ما سره آیسو فایل دی تاسو په ګوګل کې اوبنټو آیسو فایلز هم ورکولی شئ او په دې باندې هم سرچ کولی شئ دا چې دی کله مونږ ورچوال ماشین چې انسټال کړو نو مونږ به د دې د ټول نه سټارټ کې مونږ به د دې څه بیسک سیټینګ دي هغه به کوم سټارټ کېدو نه اوبنټو انسټالیشن نه مخکې دا ما سره نیم دی نه نیم چونکې ما اوبنټو انسټال کوم اوبنټو 20.04 ورژن دی دا ما ورکو بیا چې دی ما سره لوکیشن دی چې ما سره لوکیشن پات دی چې ما سره به دا ډیټا کم ځای کې سیو کېږي بای ډیفالټ دا راغستی دی دا اگر تاسو چینج کول غواړئ نو چینج کولی شئ otherwise same یې پرېږدئ ټایپ چې دی هغه مو سره لینکس دی ورژن مو سره اوبنټو لینکس ورژن دی او اوبنټو مو سره 64 بیٹ دی مو سره 64 بیٹ مونږ انسټالو 64 بیٹ ټیک دی که تاسو دا چینج کول غواړئ نو چینج کولی هم شئ ضرورت مطابق که تاسو 32 بیٹ پروسیسر یوز کوئ نو بیا 32 بیٹ سلیکټ کړئ او زه 64 بیٹ انسټالوم نو په 64 بیٹ کلیک کوم بیا به نیکسټ کوو بیا دلته موږ بل آپشن کې راځي دا میموري سایز راځي میموري سایز بای ډیفالټ چې دی هغه 4 راغستی 4 MB خو زه دا چې دی دا زه انکریز کولی شم او د ګرین لاین نه پورې به زه انکریز کړم څو پورې چې ما ته وکړي بیا وروسته ختم بیا هارډ ډیسک دی دغه کې بای ډیفالټ چې کوم سلیکټ دی دا ټیک دی بیا نیکسټ او هارډ ډیسک فایل سیسټم نو دا ما سره بای ډیفالټ دا ټیک دی نیکسټ بیا موږ سټوریج ان فزیکلی هارډ ډیسک موږ په دوه طریقو کولی شو یو ډاینامیکلی دی by default موږ سره ډاینامیکلی دی موږ ډاینامیکلی سلیکټ کوو او نیکسټ پې کوو بیا موږ سره فایل لوکیشن اینڈ سایز دی دا موږ سره فایل لوکیشن پات ښایي by default دا موږ سره دغه عمر دی by default موږ سره دغه پاتې راغستی دی موږ چینج کول غواړو دا موږ چینج کولی شو او د دې سایز چې دی هغه موږ انکریز کولی هم شو کمولی هم شو دی مالا 10 GB راکړه دی انکریز کولی هم شم او کمولی هم شم ضرورت مطابق بیا به نیکسټ نو دا هغه سیټ اپ موږ سره راغی جنرال کم سیټینګ چې دی هغه ما سره اول اوبنټو نیم ما ورکړی هغه راغی لینکس راغی دا ما سره پات دی او دا ما سره ډیسیبل دی دا به زه چیرې کوم دا به زه بای ډایرکشنل کوم دا بل به هم بای ډایرکشنل کوم چې زه د یو اپریټینګ سیسټم نه بل اپریټینګ سیسټم ته څه شی کاپي کولی شم او موف کولی شم دا د دې لپاره استعمالیږي بیا به زه ډسکرپشن ته راشم ډسکرپشن کې کوم څه لیکل غواړم لیکلی شم او دا هم بای ډیفالټ چې څنګه دي همدغه شان ټیک دی بیا به سیسټم ته راشم
सिस्टम کې چې دی هم سره motherboard دی نو هغه چې کوم بای ډیفالت سیټ اپ دی هم دغه ټیک دی بیا ما سره پروسیسر دی نو پروسیسر 1 دی دا زه انکریز کولی شم دا به زه انکریز کوم د ګرین لاینه پورې دا به زه انکریز کوم چې ماته پکې مسله نه وي دا بیا ما سره ډسپلی سیټینګ دی او ما سره بیا سټوریج سیټینګ دی سټوریج سیټینګ کې به زه راشم چې زه خپل فایل چې دی هغه اپلوډ کوم دې ته نو زه به داسې وکړم دا empty ته به راشم او empty باندې کلیک کول نه وروسته زه به لاړ شم ډیسک ته ډیسک نشان دی په دې به کلیک کوم او چوز ا ډیسک فایل وکلیک کوم او زمون فایل چې کوم ځای کې سیو وي هغه لوکیشن به کاپي کوم او کوم مینیو چې موږ راغله په هغې به سرچ کې به دا زه پیسټ کړم دا ما سره راشي بیا به کلیک کوم اوپن دی کوم د دې نه وروسته دا ما سره چې اپلوډ شو تاسو وګورئ ubuntu فایل ما سره نیم راغی تاسو یې کتلی شئ که دې نه وروسته نور سیټ اپ هم دی سیټینګ هم اوس هم کولی شو دا بیا وروسته هم کېږي په هر حال دا بیا موږ وروسته وکړو اوس چې دی زه به په ubuntu باندې کلیک کوم او سټارټ وکړم دا ما سره ubuntu سټارټ شو دا سکرین به راشي موږ سره داسې دا به کوم دغه چې راکړي دا به زه کراس کړم دا څه مسله نه کوي ما ته وایي ته کوم قسمه ubuntu انسټالول غواړې دلته به زه انګلیش سلیکټ کړم ویلکم کوم لینګویج سلیکټ کوم انګلیش به سلیکټ کړم کو بل هم سلیکټ کول غواړم نو سلیکټ کولی شم تی او بیا ما ته دا خبره کوي وایي ټرای ubuntu یا انسټال ubuntu نو زه به انسټال کوم ځکه چې زه ubuntu انسټالوم نو ما سره کیبورډ لیاوټ راغی کیبورډ لیاوټ کې ما سره مختلف قسمه کیبورډ لیاوټ دي مختلف زبانونه دي نو زه چې کوم یو سلیکټ کول غواړم زه هغه به سلیکټ کوم بای ډیفالټ انګلیش دی انګلیش ټیک دی موږ چې کوم یو چینج کول غواړو موږ یا چینج کولی شو ګارجین دی جرمن لینګویج دی موږ سره چې دا لینګویج به سلیکټ شي او بل دا خبره چې دا مونږ لاندې په سرچ کې هم کتی شو چې مونږ سره کیبورډ لیاوټ ټیک دی که ټیک نه دی یا کوم قسمه لیاوټ دی مونږ چې کوم کړو هغه به کنټینیو کړو بیا اپډیټس اینډ ادر سافټویر دې کې مونږ له دوه قسمه آپشن راکوي تاسو کوم قسمه ایپ انسټالول غواړئ چې تاسو سره زه دا به زه نارمل انسټالیشن وایم ډاونلوډ اپډیټس نو په دې کې ما سره چې دی وایي انسټالینګ ubuntu او بل انسټال تھرډ پارټي سافټویر کوم ګرافیکس یا نور کوم سافټویر ضرورت دي هغه انسټالیشن په دوران کې موږ سره هغه موږ سره انسټالیږي ubuntu انسټالیشن دوران کې موږ سره انسټالیږي کنټینیو وو بیا موږ سره انسټالیشن ټایپ راغی دا انسټالیشن آپشن دا خینو ته انسټالیشن آپشن کې اریز ډیسک انسټال ubuntu نو د دې نه ګبرایلی مو ځکه چې دا موږ سره مثلا نشته مونږ ورچوال ماشین ته انسټالو بیا مونږ له دا آپشن راکړي که ته دا چینجز غواړئ نو ستانه به ټول ډیټا دغه کېږي خیر دی هېڅ خبره نه ده دا به هم کنټینیو وساتئ دلته بیا مونږ له لوکیشن چې کوم کرنټ لوکیشن یې زمونږ هغه زمونږ غواړي لوکیشن چې کوم نږدې دی هغه مونږ سره به ورکړو بیا به کنټینیو کړو دلته زمونږ ډیټیل غواړي یور نیم نو خپل نوم ورکولی شو او څه نوم ورکول غواړو هغه ورکولی شو او کمپیوټر نیم کمپیوټر چې کوم زمونږ نوم هغه نوم به ورکړو
زه سیم ساتل غواړم او بیا چې دی یوزر نیم نو یوزر نیم هم زم چې سیم دی بیا لاندې چې دی لیکلی دی چوز ا پاسورډ یو پاسورډ ورکول غواړي پاسورډ ما ورکو دا ویک پاسورډ دی تاسو چې کله انسټالوئ strong password ورکړئ بیا کنفرم پاسورډ کنفرم شو بیا به زه ووهم کنټینیو د انسټالیشن وروسته موږ ته دا سکرین وښیي انسټالیشن کمپلیټ ته غواړي چې دا سیسټم ریسټارټ کړي نو دا به مو ریسټارټ وو فکر مه کوئ دا به مو سره ورچوال مشین دی دا به دوباره اوبنټو به ریسټارټ کېږي اوبنټو چې دا زموږ انسټال شوه دا ریسټارټ شوه کوم نیم چې ما ورکړی و هغه دا دی کوم پاسورډ چې ما ورکړی دی هغه پاسورډ به ورکړم ډیورینګ انسټالیشن او بیا وایي کنیکټ اکاونټ دا مو سکیپ کا کو ورکول غواړئ تاسو ورکولی شئ نیکسټ یا نیکسټ پرایویسي نیکسټ او ډن دا زموږ اوبنټو چې دی هغه انسټال شوه او اوس په دې کې مونږ خپل کار چې دی هغه کولی شو دا مو سره اوس میکزیمایز کېږي نه سکرین خو اني هاو زمونږ اوبنټو چې دی هغه انسټال شوه او مونږ غواړو دا زموږ د اوبنټو انسټالیشن وشو تھینکس فار واچینګ او خپل خیال ساتئ او دا ویډیو بار بار وګورئ او لایک شیر او کمنټس پې وکړئ جزاک الله